ټکنالوژۍ پر مټ پرمخ ځي. موږ له راتلونکي نشو تښتېدلی، خو کولی شو ځان ورته چمتو کړو. ښه خبر دا دی چې د دې د زده کړې لپاره تاسو ښوونځي ته تللو ته اړتیا نه لرئ. یوازې خپل غږ او سم فکر ته اړتیا لرئ. مهرباني وکړئ داسې فکر مه کوئ چې ټکنالوژي یوازې د ځوانانو لپاره ده. د دې کارونه د مشرانو لپاره هم اسانه شوې ده، لکه د ټایپ کولو په ځای د غږ استعمال. هغه نعمت چې الله جل جلاله انسانانو ته ورکړی دی. زه اوس تاسو له دې فکر سره یوازې پرېږدم چې تاسو اوس په خپل تلیفون کې د یو لوړې حوصلې پوه مرستیال لرئ چې له ده سره مو د خبرو کولو راز هم موندلی دی. تل لکه د خیاط سره د خبرو په څیر مشخص واوسئ. اوس له تاسو څخه زما پوښتنه دا ده، ستاسې لومړۍ پوښتنه به له دې څخه څه وي؟ خپل نظریات دلته ولیکئ او یا یې هم په واتساپ یا فیسبوک کې راواستوئ. که ستاسو د اړیکو په ساحه کې کوم داسې مشر وي چې د تلیفون سره ستونزه لري او یا غواړي د مصنوعي ځیرکتیا نه ګټه واخلي، دا ویډیو د هغوی سره په ګډه وګورئ او د مایکروفون او لاود سپیکر تڼۍ ورته وښایاست. ستاسو